شاید د چشت شریف دا مرمر ډبرې یو ورځ د افغانستان د اقتصادي اثر کولو د بنسټ ډبره سي. په داسې حال کې چې افغانستان له اقتصادي بحران څخه د راوتلو او د مالي ثبات په لور د حرکت لپاره د سترو پانګونو جلبولو ته اړتیا لري، خبرونه د بهرنیو شرکتونو د لیوالتیا د زیاتوالي ښکارندویي کوي چې د هیواد په کانونو کې پانګونه وکړي. د افغانستان د اقتصاد د ژوند د وینې په توګه کانونه د بدلون د رامنځته کولو لپاره خورا لوی ظرفیت لري. د افغانستان د کانونو او پټرولیم وزارت اعلان کړی چې د هندي کمپنۍ SNG مشر د دغه وزارت د پلان او پالیسي له مرستیال مولوي عبدالرحمن قانع سره په لیدنه کې د افغانستان په طبیعي زیرمو کې د پانګونې په اړه خپله ژوره لیوالتیا څرګنده کړې ده. د دې شرکت اصلي تمرکز په هرات ولایت کې د چشت شریف د مرمر ډبرو بډایه او لوړ کیفیت دی، یو کان چې له کلونو راهیسې په سیمه کې د آرایشي ډبرو یو له نامتو او نادر سرچینو څخه پیژندل کیږي. د دغه وزارت د ویان په وینا ټول هغه پانګوال چې د افغانستان د کانونو په سکتور کې فعالیت کوي د نافذه قوانینو او جوړ شوو طرز العملونو له مخې به له دغه وزارت څخه همکاري او ملاتړ ترلاسه کړي. اوس مهال د جوازونو د ورکړې پروسه اسانه ده. د رڼي رقابتي چاپیریال رامنځته کول او د پانګوالو د حقونو د خوندیتوب لپاره د قانوني تضمین چمتو کول د دې ادارې له اساسي لومړی تیوبونو څخه دي. د اقتصادي چارو کارپوهان ټینګار کوي چې د بهرنیو پانګوالو راتګ په ځانګړې توګه زیربنایي برخو لکه د کانونو په برخه کې نه یوازې د ځایي خلکو لپاره زرګونه کاري فرصتونه رامنځته کولی شي، بلکې د افغانستان دوامداره او اوږدمهاله اقتصادي ودې ته لاره هواروي. دوی په دې باور دي چې افغانستان د ځمکې لاندې بډایه زیرمو لکه لیټیوم، مس، اوسپنه، ډبرو سکاره، کرومایټ او قیمتي ډبرو په لرلو سره دا چانس لري چې په سیمه کې د کانونو د استخراج یو مهم مرکز دی. دا مهال د قطر، ایران، ترکیې، بریتانیا، چین، تاتارستان او یو شمېر نورو هېوادونو شرکتونو د افغانستان د کانونو په پروژو کې میلیونونه ډالر پانګونه کړې ده. دا حرکتونه په هیواد کې د پانګونې په چاپیریال کې د نړیوالې ټولنې د باور تدریجي راستنیدل په ګوته کوي. اوس چې د نړۍ سترګې یو ځل بیا د افغانانو تر پښو لاندې پټې شتمنۍ ته اوښتي، افغانستان تاریخي فرصت لري چې د شفاف مدیریت، پانګوالو ته د قانوني خوندیتوب او له کورنیو ظرفیتونو څخه د سمې استفادې له لارې خپل اقتصاد په پښو ودروي. که د کانونو د پراختیا لپاره په هوښیارۍ سره تعقیب سي، شاید د چشت شریف دا مرمر ډبرې یو ورځ د افغانستان د اقتصادي اثر کولو د بنسټ ډبره سي.